کم دیو خرا وارا یو وقت الحمد لله مرده هست تهديدات نلر و تهديدات سرپیس عنوان مخنیو مرج امنیتی زواکونا او نور دغه چي مجاهدين چي ټولو د استخباراتي او ټولو مرج ان شاء الله غزا چي کم تهديدات تو چي دوی کم عمل ښکارا کړي او وخت بیا مجاهدين او خپل کار سره سوالې دي Thank you.